نه سکاره گیگان لام ولو می نماد می نماد دمینی رشته و یا بلی خواهم بیل ریزلت گذاشت ریزلت داشت چه وقتی اوسم پسالورا مرواز دلت برادری ریش اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم شروع په احمد الله چې بخون کو مهربان دی قدرمند چې ولکته او غتار شوی دی چا د وجه تار شوی دی ولې تار شوی دی قدرمند د خپل خزه د وجه د خپل سخر د وجه هغه بچې تار شوی دی قدرمند زه هم ډیر زیات خپه شم یار چې د پښتنو سګي او د پښتنو په سر روان دی یار پښتنو یار دا سزونم روان دی یاره دا څه زیاتې روان دی قدرمندو بله ورځ یو واقعه وشوه واقعه څه وشوه بابر نومې شخص چې هغه په دې ځای کې چا لړه کړې وه تاسو کتی شي کیمرامین صاحب به درته هم راوالي دا هغه وختې هم پراته دي چې په ټوکې لړه کړې وه ولې لړه کړې وه وجه څه وه د ترزوی ما سره موجود دی رور جانه د ستاسو غم کې شریک یو اور الله دوی چې تاسو ته انصاف ولوشي ورور دا څه واقعي راغله ماشوم لاړو تار تار شو بس ورور دا د دې خو یو بل سره ډېر مینه محبت او یو بل خپ خو خو مان دې کړیو او ډېر په مینتونو مان دې دا رښتې غوښتې وي ځکه چې دا خو ډېر غریبانان خلک او غي لګ خونو بس غي خو پیله نه ورکول به انکار خو بیا رضا شو نو بس دا غشپ مان دې بس دې دا هغه شی وکونو اغه دغه سره غوخته ودي دا شوکړو چې مونږ زو ډیر تا زو زمونږ دغه سکور ولا بیمار دي نو دی دا شوکړونو اغه بیا دې راغوخته بابر راغوخته بابر راغوخته نو چې بابر لته ورغلې نو بس د بابر بیا دغه نه پس نمبر بن شوی دی خپل خزه غوخته دي خپل خزه غوخته خو دغه نه بعد بیا نمبر بن شوی دی او اس رابطه ور سره نو دی بیا اف آی آر کړی دی دلته مونږ پس دا شاته په دې دشتو مشتو کې ډیر زیات وګرځیدو ټول روز بیا د دې ځای خلکو دی لیدلې دی پولیس راغوختې دي پولیس راغلې دي نو هغه بیا چونکه مونږ اف آی آر کړو نو هغه کالو کو چې دلته به تاسو راشه داس تاسو ماشوم خونه دي مونږ چې دا سره لونو خپلارو ترې مان مخ کې ودلته چې دلته راو رسیدل بس یو قیامت نو او نور شکل د کتونو پوزه نه واسترګې نه وي هغه تصویران خو خلکو به کتلې می تاسو مو کتل نو ډېر زیات خراب کړو بابر په حالت پروت بابر بس دلته دا چې الټه پروت او چې رسیدې کو نه د پیجنګلو نو خو په جیب کې صرف شناختی کارت پروت او چې بس دا بابر د خوخي رښتوا د خوخي د مين رښتوا بالکل ریزلت کې دا راغله ریزلت دا راغله وجه سوا ولی خزه مجبور شو خپل ولی سخر مجبور شو خپل بچي تار کو بس د سخر خو اوم دغه چې بس هغه خو دغه بانه و چې دا به د ملاقات یا خیابت پختو غیرت بس نور خصم نو خزه خاون نو خزه خاوندو نکای شی و نکای شی و بالکل نکای شی نکایم شی و بالکل قدرمند نکای هم شی و خپل خزه خاوندو وسخر گیر کړی دی سخر گیر کړی نه دی سخر راغوخت دی سخر خو چې دیر ته لاړو نو څنګه گیر خپل لاند باندې دار غری دی سخر خو چې دیر ته لاړو نو څنګه گیر کړ سخر خو دیر ته تللی اوس هم وای بدیر کې ما نو بس دا پوره یو پلین و جی پد باندې دا کس په څه طریقه راغوخت دی او بیا داسې وجلې چې داسې څوک د چا سپیم نه وجه دا بابر خو نه خو به تاسو خبر شوي سناس خو بابر ویلی کنه بابر خدای سي پکې سم نو داسې خبره نه وي داسې خبره نه وي خو بس دا واده پروګرام جوړو دی هغه چې کم لیکل میکل کړو نو داږي چې دا کور دی دا کور ته پکې لیکلو سونه څه تقریبا 15 تولې لیکلې و نور داسې نو غریب سړی و بس هغه نه ور رسیدو ډیر لري مطلب بابر غریب و بابر ډیر غریب سړی او تخزه چې کوم خزه و هغه مالدار و بالکل تخزه ښه سخر سوي سخر خو بیسن اسوي نه کړی سخر خو په غروز ویل چې به یې زغه ته هم خبر زغه په دیر کې ناشته تاسو سی ډی آر او باسي سی پی سی ام لګي سخه بده به زدر کوم صحیح ده دا چې خدای نه بعدم چې یو دوم رغټه واقعو شو نو نه راغلی دی نه قنه بد ستا لورې بوتلې د په جیل کې دا ستا بیا هم څه پته نه لګي نو دا څنګه کیسه ده ولا کې پوي روسا پور پته روسا پولیس پته نه لګي تحریک انصاف حکومت ته سویل غواړ تحریک انصاف حکومت تجینن سلورم پنځم ورځ ده د خیر سره سی ډی آر روسا پور پته نه لګي دا سی یو غټ افسر نه دی راغلی دا سی یو ایم پی ای منه نه دی راغلی نو بس دا حالات دي نو بابر تار شدل تیری شو بابر ها بابر دل تی پری و تو بابر مخ حالات
مخ حالات د کتون او جی نو کنه بالکل د کتون او جی کور کی چانه دی لیدل نو اسپیټال کې غسل ورکو مل تم په تابوت کې بند ک پټه ته ډاکټرانو ته وکړي مونږ له مخ په کفن کې پټ ک جسو کونه تاسو شک شوبه شک شوبه خون د دې ټول کلی د پته دی شک شوبه په ګرو مطلب لگا څنګه ټول کلی د پته دا مطلب لگا خامخا ذهن دی کنه تاسو خو په سوچ کړي کنه بس ټول کلی ته همدا پته ده کنه چې هم دغه غزینه دا ټول کیس خراب دی مطلب د بابر د خزه چرته بل چرته لینو یا سبل څه خبره وا بس د دینه خو به خدای خبرې دنه بیا خدای خبرې یا به د بابر خبرې بابر غریب شته نه جوړ ستاسو ته دا کیسه کړي نو نور مونږ ته نه خبر ده خو بس مونږ د ماماز به ډیر ظلم ور سره کړي خپلار غریب به تاسو شوی نه بس لیونه به ورته وایو ساره مو ته انجکشن لګولې دي بس دغه څه پروت دی ډیر په بد حال باندې پروت دی د مینې رښتوا یو بلې خوخو بالکل ریزلټ کې دا ریزلټ دا شو چې یو وختي اوسم په سلوره مروز دلته پراته دي دروندو غم په پلار ته پته ای غم په مور ته پته ای غم په هغه خاندان ته پته ای چې پکچا نن هور بلې زمکا غسوځي چې پکا مې هور بلې چرته مزه مونږ سره اوسې باقی دبس دا بابر لار سره هم خبرې دخل کولی خلق وجنی په دوی سشویری دخل کولی خلق وجنی په دوی سشویری عقل فوکې دے کسر کې واخشویری عقل فوکې دے کسر کې واخشویری دخل کولی ولی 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 دخل کولی خلق وجنی په دوی سشویری عقل فوکې دے کسر کې واخشویری عقل فوکې دے کسر کې واخشویری دخل کولی خلق وجنی په دوی سشویری اوخ کې مسترګو کې دړې او بي وسن خيدي اوخ کې مسترګو کې دړې او بي وسن خيدي د زړه په زخم کې مې تکېشني او بشري دي زړه په زخم کې مې تکېشني او بشري دي عقل فو کې دې کسر کې واخشوي دي عقل فو کې دې کسر کې واخشوي دي دخل کولی ولی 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 قابل منشی او د نفرت پرهبرانو پیرزو قابل منشی قابل منشی او د نفرت پرهبرانو پیرزو او بالکل کتر مند دا محل را سره د بابر مور د بابر پلار او د بابر هغه وړه خور او غرور را سره وجود دې قدرمند بچي یار بچي ډېر په سخت لوی د بچي درد مور ته لګي پتا د بچي درد لار ته پته لګي قدرمند یو بچي چې تعلیم افتا ایجوکیشن او د جنې هم خو او الګ یو بل خو خو او د غریب باوجود د غریب مالدار او د غریب دي دا بي وسه دي دا بي وسه دي دا غریب خلک دي زکه زما غریب ټارګټ کیږي قدرمندو کاشف علي به د ظلم خلاف را پاسي आवाज به چتای زبنن د دې مور سره درېګم زبنن دې پلار سره درېګم ظلم ته به ظلم ویم مرګ مرګ داس نو پکار یار چې تاسو مړ کړي دي یار مرګ داسې پکار لکه بم سوچ کړو یار تاسو خو هغه بچي تار کو دا هغه بچي د شکل پته نه دا هغه بچي د شکل پته نه سوچ وکړه.
او بیا خپل خزوه کملوم شنو خپل خاوندو یره څه چلو شو نکاح هم شیوا نکاح هم شیوا یره څه چلو شو یره خپل خزو خاوند چاچا غم دې زوره ور دې مورکه غم دې زوره ور دې مورکه بچي دې لاړو هاي مورکه بابر داسی پریخی ہو بابر شاہ بابر لارو بابر شاہ جیلو گناو دایا بابا دیر مہینو باگا دیر موری مانتا میا مہین جی انا برا لکو دیم حس راکی ہائی مورکے ہائی مورکے دستا دا وقا مہدی مانا کبر نراولی زبا دے ماما نبوزی زبا بس بیس دارے ماما نبوزی زبا کیا بابر دے دالی موکو دالی مفتشو مشاری زویو تمالی لارلا امید لارلا مورکے دے یو خز دواجی زی ناز بابا جمیم دیگو دیوارو دی بابر تا نرسی کنا بگی اپلار پا موبیل کی راوارو نی بیسر زمان آخوا کتی مکورا ماما تے او خیابانی مازر کے تصویران نورا پراتی زی زمان سپلی داگا پٹی پینو نرانا ٹول خلکو لورک دلو کتاب نگا مورکے وادی را روانو نیٹا بیخا زمارو نے دک سامان رو لگا ولی پا غریبی کی بابر روی داوی اس دا خیر دوی زمان تا نوی وست نکی غریبان آگی دراشی مورکے دا سامانی مولا روڑے دا مولا روڑ را ورک لروی با خیر زان لے رنگ کا وادو ورزی بی مورکے وامو پا نیٹا پس لارو زمان تو ویلی ماو تا خیر زمان زویلہ ویم دا غرا کی خیر کلبا می وستو شی دا کالی با ولی من پا کرزو جول کو خیر دی دا می ولی رور ورک دے ولی ورک لنا ارسی ولا ورگ وادی را روانو بچی لا را وادی من بنیټه پس لاړو وینا وی دا بنیټه ز داس نه در کوم تاسو دل کالیو کې پینځه تول ورسی د ما سره کې دی خواهی ویل نه ما دا کم دا غدي کالی که ز کوم ز بتول کوم نیمه ور جان سه انصاف واړی ور جان تیری کې انصاف انصاف په یاد کې زما په دې جنې دا غنه کې چې دا ز کوم را کې زما ز سره ډیر دا کډی زیاتی کړې دي دې ځکه کې کې ناشته رشکه بوتل مال پیسې راکې امی دا والا لس روپی انتظار لوانا گستی ویزا رازم دیزه که بسر دیستی او چه ترو خطو که ناستی دو نوڑه روڑه خوڑه لیده چه کته لیده نا یا نده را یا نده که کنه بابا رو بمان دیلالو کنه ای بابا نده را گلیدی ها نبا بابا زیده تاو پدرا اربان مور جان شده بابا رو بوادی ها مون دیر خوش شاده دیر خیالات دیلال مور جان دیر ارمانو نده خوری شو دیر ارمانو نده مور جان ای قدر مندو زمانن یو مور پس روست تر گجاری دیمان کبا نوری راوری ندن دیسو شیده زمانن مور پس روست تر گجاری ای بابر غم دی زور ورده آیا ما دی داگا ولی نسل ورم روش زمان دی بچی داگا سوک نیش داگی داگا تا گرزی پیسی ور کردی مال دار دی نو بخیر که مور جانی زمان سربراشتا زمان مشرانشتا زمان تکڑا تحریک انصاف حکومت دی سب ماما ډیر غم دې زوره ورده غم دې ډیر زوره ورده د بچي وادر روانو خپل خزه را پاسې دا خپل خاون تار کو خپل خزه را پاسې دا یوسف ماما ستا بچي لاړو تار شو دې دنیا نه بچي لاړو او بیا داسې مرګ چې دا خو یو کافر سره هم جایز نو دا خو یو هندو سره هم نو جایز یوسف ماما سبب سبب زه دا ویم چې وای دې
یو غریب سره داسې کېږي دا به تر کومه پورې کېږي دا حکومت موږ ته نه ګوري د یو غریب تپوس نشي کولی او چې کوم غټه اعلی عهدهدار دی که هغه ډی پی او دی که هغه ډی ایس پی دی که هغه ډی سی دی که هر یو څیز هغه داسې غټه وزیر اعلی شو د دې غریب سړي تپوس نشته او چې کوم د وس خاوندان دي د هغوی تپوس شته دی زما غریب خوار شو زما غریب رسوا شو او خاص تر زما پښتون بلکل پښتون چې غریب وي نو غرق ته او چې څوک تپوس پښتنې والا دي شته نه جي نه جي نه نه جي نه جي هېڅوک هم نشته دی هېڅوک هم نشته نن سبا زما غریب زما غریب سترګو کې وښکه لري زما غریب همدا جړا به کوي زما غریب همدا فریاد به کوي زما مور به همدغه چیغې وایي وای بابره وای بابره د دې مورکۍ خوبونه آرام شو د دې پلار خوبونه آرام شو هی تا به هم سوچ کړو وای تور سرې هی تور سرې تا به هم سوچ کړو ستا خپل خاوند و ستا خپل خاوند و مورجانې نیکه یم تړلې وه چاچا ظلم ډېر دی زیاتې ډېر دی زه به څومره خبرې هم وکړم کمی دی کسان یې گرفتار کړي دي که نه بس هغه جنایي گرفتاره زما هغه انګور چې کومه وه هغه تر زوی رانیولې دی وه پلار یې تر نن تاریخه پورې لاندې دی گرفتار شوی وای چې چاپی پې لګو هم ته څه پته لګېږي چې کو تاڼه کې ناستې وو که چاپی پې لګې خو بس که پیسې ورکړي وو خو بس بیا به دوی ناستې دي الله شته مورجانې الله شته ښه مورجانې دا راته ووایه مورجانې هغه جینۍ به ستا ویډیو ګوري چې بچې دې لاړو تار شو هغه جینۍ به ستا ویډیو ګوري چې د چا د وجه ستا بچې تار شو څه به وې مورجانې چې روک شو نو ما دې ته ویل ده به ما ته ویل دعوه مه کوه تاسو ثبوت څه دی د دې نه مخکې بوته څو ورځې مخکې بوته دې سخر ووهله سترګې سترګې پیوالې په موبایل وې زه دې په ارم کې ناست وم د ما ته ویل چې راشي ما ویل چې سخر مې څه به راته وي زه لاړم هغه به دا الزام وي زما کور ته راوړېدلې دی خو خاوند یې وو مورجانې نیکه یې تړلې وه نو که اورېدلې مې نو ستاسو خبره صحیح ده خو زه نه یم اورېدلې هغه مورجانې د ستا ویډیو به ټول مورجانې دا راته ووایه ستا آواز ټوله دنیا اوري ستا آواز ټوله پښتانه ګوري ستا آواز ټول پښتانه اوري مورجانې څه به ویل غواړې هغه جینۍ به هم ستا دا ویډیو ګوري مورجانې چې د ستا بچی چا وجلی دی هغه خلک به هم ستا دا ویډیو ګوري هغه خاندان به هم ستا ویډیو ګوري چې کوم خاندان کې دغه جینۍ ده څه به ویل غواړي ورته مې سړي ډېر زیاتې وکړو چې تاسو مړ کړو نو ما خو به مړه نه روانو که نه ما ته خو ما ته که ناسته رایادي چې دې ځای کې لږ کېناستو پنځه منټې راسره نه دي تېر کړی دی به ته ټېلېفون وکړو راشه وي د هغه مور پلار مې نشته مور پلار دلته کې پټ شوي چېرته خو تللي نه دي به در وم په دې ملګری کې اسپتال کې هغې به د پټ شوي چې هلکې څنګه وتلې دلته راګیر کړی دی الله به خیر کې مورجانې الله دې تاسو ته انصاف ملوږي چاچا موبایل نمبر ووایه 0315 83 60 865 قدرمندو دا چې کوم خپرونه دا په دې به موبایل نمبر چلیږي په دې به کانټیکټ نمبر چلیږي دغه نمبر مې تاسو را تاسو ساتي ټول سوشل میډیا ته ویم ټول هغه خلکو ته ویم چې کوم سوشل ورکر دي راشي د ظلم خلاف آواز اوچت کړي نن یو بچی تار کیږي نن یو بچی تار کیږي هاي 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 هغه تور سره ته زه هم یو میسج ورکوم هاي تور سره ته به د چا خوري هاي تور سره ته به د چا خوري ته به د چا لوري هاي تور سره تا نن د بابر غونتي زوی د بابر غونتي بچی دنیا نه یوړو هاي هاي اخر کو ته هم یو میسج ورکوم چې خزه کوي انفارمیشن کوي چې جنې کوي معلومات کوي چې تور سره کوي معلومات کوي چې دا چارشتې پسې ورځي انفارمیشن کوي لکه معلومات کوي چې دا جنې به جون څنګه تیری د دې جنې خو ببل دوست نی د دې جنې خو ببل ملګری نی وي هاي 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 یا خلکو ته هم ریکوست کوم چې څوک رښتې ورکي نو د خپل خور له خیال ساتي د خپل تور سره له خیال ساتي بیا به د یوسف ماما سترګو کې وخت پیدا کیږي بیا به زما د یو مور سترګو کې اوښکې پیدا کیږي زما پښتنو هی پښتنو ډېر سوچ کوئ چې رښتې ورکوئ ډېر سوچ کوئ چې رښتې ورکوئ یوسف ماما غم دې زورور دی د ستا غم زورور دی الله دې وکړي چې تا ته انصاف ملو شي او الله دې وکړي چې د ستا هغه کسان چې کومو کسانو دا ظلم کړی دی هغه ګیر شي او تاسو ته انصاف ملو شي امین الله دې الله دې ملو کی قدرمندو زبنندې گیټ نو زما
خو ټول پښتنو ته ویم او ټول سوشل میډیا ته ویم چې پښتنو د ظلم خلاف ودرېږي، د ظلم خلاف ودرېږي. نن چې کاشف علي موجود دی او د ظلم خلاف آواز اوچتوي، نو کاشف علي احساس لري، کاشف علي هم کور کې داسې مور لري، کاشف علي هم کور کې داسې پلار لري. که زه د دې مور آواز اوچت نه کړم او زه د دې پلار آواز اوچت نه کړم، نو مانه به الله تپوس کوي. لږ سوچ لږ سمجھ کوئ، زما نن سترګو کې د یو پلار وښکې او زما نن سترګو کې د یو مور وښکې، د څه د وجې؟ د یو رشتې د وجې. اخیره کې هم زاری منت کوم چې رشته ورکوئ، لږ سوچ پرې کوئ. خپل کیمرمین وسیم جان سره چیرته چرته په الله سوارم، الله لره